बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ګرانو محصلینو، مخکې مونږ او تاسو په هارټ فیلر یا د زړه په بې کفایتۍ کې ویلي چې دوه دانې کمپنسیټري میکانیزمونه چې هغه د زړه د عضلې پورې مربوط دي، چې یو د هایپرتروفي په نوم باندې یادېږي، چې په دې کې د زړه عضله یا مایوکارډیوم چې د دوی سایز غټیږي او حجم یې غټیږي، چې دې ته هایپرتروفي ویل کېږي. او بل مونږ او تاسې توسع ویله یا ډایلیټیشن هم ویلې، چې په دوی کې د مایوکارډیوم د عضلې سارکومیرز چې دي هغه اوږدېږي، هغه فایبر او فیبریلي اوږدېږي او د زړه ډایلیټیشن منځته راځي یا توسع منځته راځي. اوس د دغې دواړو کمپنسیټري میخانیکیتونو سببونه یا کازس مونږ وایو چې د کومو علتونو د وجې څخه زړه مجبوره شي چې هایپرتروفي وکړي، او د کومو علتونو د وجې څخه زړه مجبوره شي چې توسع وکړي تر څو کارډیک آوټپوټ په نارمل شکل سر ته ورسېږي. په دې کې لومړی مونږ او تاسو د چپ بوتین هایپرتروفي وایو یا لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي. لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي چې د خپل کارډیک آوټپوټ لپاره اورټا لپاره باید زیاته وینه واچي، نو په لاندې حالات کې دا د هایپرتروفي سره مخامخ کېږي. اول سیستمیک هایپرټنشن. سیستمیک هایپرټنشن یا په اورټا کې د فشار زیاتېدل دي، او په سیستمیک رګونو کې اورټا ته چې کله وینه واچول شي سیستمیک رګونو کې په نارمل حالت کې په اسانۍ سره د وینه مخ په وړاندې ځي. خو کله چې ناروغ سیستمیک هایپرټنشن لري د اورټا په سایز کې کموالی منځته راځي. که چیرې فرض کړو چې دا اورټا ده، نو د دې اورټا دا قطر چې دی دا کمیږي، او کله چې کم شو د اورټا د قطر کمیدل دا د دې سبب ګرځېږي چې زړه په ډېر فشار سره وینه دلته واچوي. نو کله چې په ډېر فشار سره وینه د دې وړوکې سوریې د لارې څخه تېرېږي، او یا په دې رګونو کې د رګونو دا قطر دغومره راکمیږي په دې شکل باندې. او دې بل طرف ته هم تاسې وګورئ چې د رګونو قطر یا لومین کمیږي، چې دا په سیستمیک هایپرټنشن باندې دلالت کوي. اوس نو د دې لارې څخه چې کومه وینه تېرېږي، دا وینه چې د دغې لومین د لارې څخه تېرېږي، تاسې وګورئ چې دلته د رګونو قطر کم شوی دی او لومین هم تنګ دی، او لومین چې تنګ دی نو سیستمیک هایپرټنشن موجود دی. نو په دې سیستمیک هایپرټنشن کې زړه چې دی کله چې اورټا ته وینه چې د ډېر فشار سره مخامخ کېږي، او لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي پکې منځته راځي. دا یو سبب دی. دوهم سبب یې چې د اورټا سټینوزس دی یا اورټیک سټینوزس. تاسې وګورئ ډاکټر صاحبانو چې دلته د اورټا دغه سوری کوچنی شوی دی یا تنګ شوی دی، پخوا غټو اوس تنګ شوی دی، او همدا وجه د دې تنګ سوري څخه چې کله وینه د چپ زړه په واسطه باندې اچول کېږي نو په زړه باندې ډېر فشار راځي، او په اورټیک سټینوزس کې وینټریکولر هایپرتروفي منځته راځي. بل د اورټا د والف انسفیشنسي ده یا بې کفایتي ده. دلته د اورټا والف چې دی پخوا به چې دې څخه وینه تېرېدله نو بېرته به په شا نه راتله، اوس چې وینه تېرېږي بېرته وینه په شا باندې برګشت کوي یا ریګرګیټیشن کوي. او دغه د اورټیک انسفیشنسي یا د والف بې کفایتي یا د وینې دوباره برګشت لیفټ وینټریکل ته دا د دې سبب ګرځېږي چې لیفټ وینټریکل باندې ډېر زیات کار شي، اوورلوډډ شي، او دا د لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي سبب ګرځېږي. بل د مایټرل والف بې کفایتي ده، چې مایټرل والف هم په د چپ اوزین او د چپ بوتین په منځ کې پروت دی، او دغه مایټرل والف چې دی که چیرې دلته زه تاسو ته چپ زړه رسم کوم او دې بل طرف ته ښی زړه رسم کوم، دغلته د مایټرل والف دی او دلته هم د اورټا والف دی، اورټیک والف دی. نو دا د مایټرل والف چې دی
دا چې پخوا به چې دې طرف څخه وینه راتله دلته به وینه راتله، اوس دا بې کفایته شوی دی، وینه چې راځي بیرته وینه په شا ځي. نو په همدې خاطر باندې دغه د مایټرال والف چې دی دا د بې کفایتۍ یا د انسفیشینسي سره مخامخ شوی دی، او دا د دې سبب ګرځي چې په دې چپ بوتین باندې فشار زیات شي. دلته ډېر زیات فشار دی او ډېر زیات فشار دې سبب ګرځي چې د بوتین په داخل کې هایپرتروفي منځته راشي. یعنی کله چې دا د مایوکارډیوم عضله ډېر زیات کار کوي، دوی داخل طرف ته هایپرتروفي کوي او د دوی دغه ساحه چې ده غټېږي او لنېږي. بل چې د اورټا تضیق یا کورکټیشن دی، کورکټیشن آف اورټا دې ته ویل کېږي ډاکټر صاحبانو، چې دغه د اورټا رګ چې دا په ځینې ځایونو کې تنګ شوی یا تقبض یې کړی، او دغه کورکټیشن د اورټا دې سبب دی چې بیا په دې مایوکارډیوم باندې ډېر زیات فشار راشي او مایوکارډیوم چې دا تیک شي، تیکنیس ورکې منځته راشي، او یا دا داخل د طرف نه د دې دا عضله چې دا غټه شي او موږ وایو چې دا د وینټریکولر هایپرتروفي سبب ګرځېږي. همدارنګه بل علت چې د کورونري شریانونو بندش دی یا د کورونري آرټري بندېدل، دا هم د دې سبب ګرځېږي چې لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راشي. او یو تعداد ناروغۍ دي چې هغې ته موږ او تاسو ولادي ناروغۍ وایو یا کانجینیټل ډیزیز ورته وایو، چې په دغه کانجینیټل ډیزیز کې یا کانجینیټل انیمالیګانو کې زموږ او ستاسې وینه چې د ښي طرف نه چپ او د چپ طرف نه ښي طرف ته راځي چې هغې ته موږ ASD وایو، VSD ورته وایو او PDA یا پیټن ډکټس ارټیریوزس ورته وایو، چې دا هر یو به په راتلونکي لیکچرونو کې موږ او تاسو واضح کوو. خو په ولادي شکل که په سپټم کې یا په دیوال کې انټر وینټریکولر سپټم کې نقصه یا ډیفیکټ موجود دی، دا د دې سبب ګرځېږي چې لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راشي. همدارنګه یو تعداد ناروغۍ داسې دي چې دا کارډیک آوټپوټ زیاتی د کارډیک آوټپوټ د زیاتېدو سبب ګرځېږي، او کارډیک آوټپوټ چې زیات د زړه په واسطه اجرا شي لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راځي. د مثال په ډول باندې د تایروتوکسیکوزس په نوم باندې یو ناروغي ده، انیمیاګانو کې او د شریانونو او د وریدونو په منځ کې غیر قانوني لاره یا غیر نارمل لاره چې د آرټیریو وینس فیسټولا په نوم باندې یادېږي. په دې ټولو علتونو کې لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راځي. راځو موږ او تاسو رایټ وینټریکولر هایپرتروفي وایو یا د ښي بوتین غټېدل یا پراخه کېدل. رایټ وینټریکولر هایپرتروفي د پلمونري سټینوزس او د پلمونري والف د بې کفایتۍ د وجې څخه منځته راځي، چې په دې خلکو کې د پلمونري والف چې دا تنګ شوی دی او سږو ته په اسانۍ سره وینه نه ځي او په وینټریکل باندې ډېر زیات فشار راځي په رایټ وینټریکل او هایپرتروفي کوي. دوهم چې د ټرایکسپیډ والف بې کفایتي ده یا انسفیشینسي ده یا انکمپیټنس دی، چې په دوی کې ټرایکسپیډ والف چې دی چې په ښي طرف زړه کې دی دوی بې کفایته دي او د دوی د بې کفایتۍ د وجې څخه رایټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راځي. همدارنګه که چیرې په چپ زړه کې د مایټرال والف کې بندش یا سټینوزس موجود او یا انسفیشینسي، نو دا د دې سبب ګرځېږي چې د چپ زړه تاثیرات په ښي زړه باندې منځته راشي او رایټ وینټریکل ډېر زیات کار وکړي او رایټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راشي. د سږو یو تعداد مزمن ناروغۍ دي یا کرونیک لنګ ډیزیز دي چې موږ او تاسو په تنفسي سیستم کې بیا ووایو چې د امفیزیما په نوم باندې د کرونیک امفیزیما، برانشیکتازیس په نوم ناروغۍ دي، نیموکونیوزس دی او د سږو د رګونو ناروغۍ یا پلمونري واسکولر ډیزیز دي. په دې ټولو خلکو کې په رایټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راتلی شي. او همدارنګه لیفټ وینټریکولر هایپرتروفي او لیفټ وینټریکولر فیلر چې دی دا هم د دې سبب ګرځېږي چې په ښي زړه باندې تاثیر وکړي او رایټ وینټریکولر هایپرتروفي منځته راځي. راځو موږ تاسو دوهمې وجې ته یا دوهم برخې ته د زړه د تغییراتو چې هغې ته موږ کارډیک ډایلیټیشن وایو یا د زړه توسع. اکثرا توسع او هایپرتروفي سره دواړه یو ځای وي. کله چې تاسو وګورئ چې په زړه کې هایپرتروفي موجوده ده، تاسو وګورئ چې توسع به ورسره موجوده وي، ځکه چې موږ او تاسو توسع یا ډایلیټیشن دې ته ویلی چې د زړه فایبرز چې د مایوکارډیوم فایبر او فیبریل چې دي هغوی سټریچ کېږي، کش کېږي او همداسې کش پاتې کېږي، او دا د دې سبب ګرځېږي چې زړه په مایوزوي شکل باندې متوسع شي یا ډایلیټډ شي.
په کومو سببونو کې د کومو سببونو او علتونو د وجې څخه د زړه توسع منځته راځي؟ لومړی موږ او تاسو وایو د والوونو بې کفایتي. د والوونو بې کفایتي که چیرې د مایټرال والو وګورئ تاسو، که چیرې د اورټیک والو وګورئ تاسو چې په چپ زړه کې توسع منځته راوړي، او په ښي زړه کې که چیرې تاسو د ترایکسپید او د پلمونري والو وګورئ دا په ښي بوتین کې توسع منځته راوړي. نو په دې څلور والونو کې چې هر یو وال بې کفایته شو دا د زړه د توسع یا د ډایلیټیشن سبب ګرځېږي. همدارنګه د چپې خوا نه ښي طرف ته سوریه یا شنټ چې موږ تاسو ورته وي ایس ډي وایو یا وینټریکولر سپټم ډیفیکټ ورته وایو، د چپې خوا څخه وینه راځي ښي خوا ته او دا دې سبب ګرځېږي چې د زړه د توسع سبب وګرځېږي. همدارنګه د کارډیک آوټپوټ یا د قلبي دهانې زیاتوالی، کارډیک آوټپوټ چې ډېر زیات وي لکه مخکې چې موږ تاسو ویل چې په تایروتوکسیکوزس ناروغیو کې زیاتره دغه کارډیک آوټپوټ زیاتېږي، او یا شریاني او وریدي شنټ کې. شریاني او وریدي شنټ دې ته ویل کېږي چې په یو ځای کې شریان او ورید په خپل منځ کې سره یو سوریه ولري او د شریان وینه ورید ته ځي او د ورید وینه شریان ته ځي. په دې حالت کې هم زړه توسع کوي. او په مایوکارډیوم کې یو ته ناروغي دي چې د کارډیومایوپاتي په نوم باندې یادېږي او د مایوکارډایټس په نوم باندې یادېږي، چې په کارډیومایوپاتي کې د مایوکارډیوم خپل وظیفه په نارمل شکل سره نشي رسولی، او مایوکارډایټس کې د مایوکارډیوم التهاب موجود وي. او اخیرنی علت چې د زړه توسع دی هغه سیستمیک هایپرټنشن دی یا سیستمیک فشار دی چې په دوی کې هم زړه توسع کوي. اوس موږ تاسو وایو چې دغه د زړه توسع او هایپرتروفي چې دا د مورفولوژي نظر موږ په دوه ډوله باندې لرو. یو ته موږ وایو کنسنټریک هایپرتروفي، کنسنټریک یا مرکزي ورته موږ تاسو هم وایو. په کنسنټریک هایپرتروفي کې یوازې داخل طرف ته زړه لوی شي. اوس کله تاسو ته یو زړه رسم کومه په دې شکل باندې که چیرې دا زړه وسی په کنسنټریک هایپرتروفي کې داسې کېږي چې د دې مایوکارډیوم دا داخلي طبقه چې ده دا غټه شوې ده چې دې ته موږ تاسو هایپرتروفي وایو. دا برخه غټه شوې ده او د دې بل طرف چې دی دا برخه غټه شوې ده. نو دې ته موږ تاسو وایو کنسنټریک هایپرتروفي چې یوازې داخل طرف ته د زړه حجم غټ شوی دی هایپرتروفي. اکسنټریک هایپرتروفي دې ته وایي چې د هایپرتروفي سره د دې زړه پراخوالی هم زیات شوی سي، یعنی معنا دا چې هم داخل طرف کې غټ شوی او هم ډایلیټډ شوی دی زړه په دې شکل باندې. دا عمره پراخه شوی زړه دی یا وینټریکلونه پراخه شوي دي، نو موږ وایو چې اکسنټریک هایپرتروفي موجوده ده. نو که یوازې داخل طرف ته غټ شوی زړه دې ته موږ کنسنټریک هایپرتروفي وایو، او که د بیرون طرف څخه ډایلیټډ هم اوسي توسع مې ورسره دې ته موږ اکسنټریک هایپرتروفي وایو. او په دوی کې د زړه وزن چې دا ډېر زیات غټېږي، د 500 ګرام څخه هم غټېږي، چې په نارمل حالت کې د 300 ګرام په اندازه باندې د دوی اندازه ده. کله کله داسې کېږي چې د اپیکارډیوم پوښ چې د زړه اخرنۍ طبقه کې دی دې کې شحمیات را جمع کېږي او خلک فکر کوي چې دا به هایپرتروفي وي، خو هغه فقط د شحمیاتو تجمع ده او هغې ته موږ تاسو هایپرتروفي نشو ویلی. دې عکسونو کې موږ تاسو د کنسنټریک هایپرتروفي او اکسنټریک هایپرتروفي په منځ کې فرق په واضح شکل باندې لیدلی شو. تاسو دې شکل ته وګورئ، دا یو نارمل زړه دی یا نارمل هارټ دی چې دغه په منځای کې تاسو ته انټروینټریکولر سپټم ښکاره کېږي په دې ځای کې، او پورته اوزینات ښکاره کېږي، او لاندې چې دي بوتینات دي چې دا یې رایټ وینټریکل دی او دا یې هم لیفټ وینټریکل دی په نارمل شکل کې. په دې شکل کې تاسو وګورئ هایپرتروفي د زړه موجوده ده خو ډایلیټیشن پکې نشته، نو موږ دې ته کنسنټریک هایپرتروفي وایو. تاسو وګورئ چې د دې ځای حجم هم کم شوی دی، د وینټریکل ډېره برخه چا نیولې ده؟ عضلې نیولې ده، عضله داخل طرف ته غټه شوې ده چې دې ته موږ تاسو وایو کنسنټریک هایپرتروفي. او په دې بل طرف کې هم تاسو وګورئ چې د دې عضلې حجم چې دی دا غټ شوی دی او د دې داخلي برخې لومین چې دی دا کم شوی دی، دلته لومین کم شوی دی. نو دې ته موږ تاسو وایو کنسنټریکلی تھیکنډ لیفټ وینټریکل، یا په کنسنټریک شکل یا په مرکزي شکل باندې لیفټ وینټریکل چې دی غټ شوی دی یا تک شوی یا زخم شوی دی. او بل موږ وایو چې لومین د لیفټ وینټریکل څنګه شوی دی؟ کم شوی دی، ریډیوس شوی دی. او دې ته موږ تاسو وایو هایپرتروفي بغیر د ډایلیټیشن نه یا بغیر توسع نه چې دې ته موږ کنسنټریک هایپرتروفي وایو.
راځو د بل شکل ته چې دې ته موږ تاسو هایپرتروفي او ډایلیټیشن دواړه په وخت کې لیدل کېږي چې دې ته موږ اکسنټریک هایپرتروفي وایو. په اکسنټریک هایپرتروفي کې تاسو وګورئ چې هم هایپرتروفي راغلی او هم د زړه سایز چې دا ډېر پراخه شوی دی یعنې ډېر ډایلیټډ دی. د هغې نورو زړونو په نسبت تاسو وګورئ چې هم دا برخه ډایلیټډ شوې ده هم بیروني برخه ډایلیټډ شوې ده او هم چې په اکسنټریک شکل باندې لیفټ فرنټیکل چې دی دا زخم شوی دی چې په همدغه شکل باندې د کانسنټریک او اکسنټریک په شکل باندې لیدل کېږي. په دې عکس کې تاسو ته د یو سپین ویکتور په واسطه باندې ښکاره کېږي چې د وینټریکل دا لومین تنګ شوی دی او د دوی په غاړو کې تاسو وګورئ چې د دې نه تر دې پورې دا دیوال چې دی دا زخم شوی دی یا د مایوکارډیوم عضله زخمه شوې ده او موږ وایو چې زړه چې د کانسنټریک هایپرتروفي سره مخامخ دی. او په دې شکل کې تاسو وګورئ د دې سپین او د دې تور دغې په واسطه باندې هم دلته تاسو ته د دیوال تکنس ښکاره کېږي هم ډایلیټیشن یا توسع پکې تاسو ته ښکاره کېږي چې څومره پراخه شوی دی چې په دې سپین ویکتور سره تاسو ته ښکاره کېږي. نو هم پکې توسع موجوده ده او هم پکې دیوال تک شوی دی. نو تکنس او ډایلیټیشن دواړه پکې موجود دي.